کی سخته صلافه نامه درنوس د کوونکو سلام په خیرغه لې لمن د ما چې تاسو ټول ګرندز د کوونکو روغو جوړو سيږي هغه زکهونکو چې ما سره ټولګي کړی تاسو خاص زکهونکو هو استاد په خیرغه لې هو استاد په خیرغه لې نو درس به هم چم تو علي لري نو مشکل دې چې زراشم زکهونکو تاسو ته نوې لوست پېل کم یو لنډه کتنه خپل پته لوست باندې کو کچې رس تاسو پیادوي مونږ په پته رورز لوست کې د انکه سر ضرب او د سن قانون مول وسته مونږ د ازا کړ چې ان انصار زریب ست ویل کیږي یا نکلا چې مونږ راشو د یو موهید زریب پبل موهید باندې وشول د دوی نسبت تر لاسه کی او همدارنګه مطلق د انصار زریب مو هم پیدا کړ چې هغه د نور سرعت په خلا کې تقسیم پر نور سرعت په موهید کې همدارنګه ما تاسو ته تا د سنل قانون دی هغونز درابطه سره تر لاسه کړه خاسته کوم کو تاسو موږ د تیر لپاره برخه یم موضوعات کچې رسپیتي ماته ستو او لکه چې د هم دغه درس دویمه برخه یم چې هم دغه سنن قديم څخه په ګټه خستو باندې موږ پر اټيون کې لپاره ته بحث کو هیله مند یم زه کوم کو چې تاسو تیر لپاره سمته غږ د کړو او هم د رنګ خپل کورنۍ د د موجهغات د سنل د قانون ثبوت او هغه مهم په سمته غا سر تر سوالي نو اوس زه کوم کو خپل نو لپاره پېلو سمونته مل اثر لپاره د بیګوم اکیډمیک چینل لزان سره سبسکرایب کړئ بیا د شرنګ نې تړې کیکا گئی تر څو سمونګ ټولو درسي ویډیوګانو ته لاسرسي ولري او له هغوس خبرمن شي سمونګ نو لپاره بیا هم د تیر لپاره په ادامه یا فات برخه ده چې د سنل قانون او د انکصار ذریعہ ته د درس ساسو د کتاب د دوا یو مینه تر پنځو یو مې باندې زېلري د سینه قانون او د انکسر ذریب خدا خو مو طول اول وسته د سینه قانون مو تر لاسه کړو سراځو د سینه قانون په ګټ اخستنې باندې په هیګو یعنی مونږ به مختلف مثالونه کارکونه راځي چې تاسو ته مثال کار کوم ترڅو چې تاسو په همدغه موضوع باندې په سماتوګه او په هیګي خص دکون کووس کچره مونږه مثال په نظر کېونی سي یو مثال مونږ تراغله وی چې یو ورانګه په نظر کېونی سي او د هواسه د باندې خخي پلور حرکت کوي کله چې یعنی باندې خخي تداخلېږي کی کی دا چې په هوا کې حرکت کوي د دا چې د نارمل سره زاویه جوړي یعنی وارده زاویه سره سلوې اختراجي دا او کله چې دا پاندې خېخې ته ځي یعنی انتثار کوي د نارمل سره کومه زاویه جوړي هغه شپګوشت ترچيده اوس انلمانه شغوختی و تاسو د دوی موهي د انکسار ځری پیدا کیا ویل شم د پاندې خېخې د انتثار ځری پیدا کوي وڅڅ د قانون کوډ د پاندې خې خې د انکسار زریب ضرب زر اعظم د سنل د قانون نه مخ پیدا کوم سنل قانون مونتس شوي ان یو د لومړي موهید انکسار زریب ضرب د وارده زاویه ساين مساوي کیږي د دویم موهید انکسار زریب ضرب د منکسره زاویه د ساين سره وسته وګوري وارده زاویه هم لارم منکسره زاویه هم لارم وڅ د لپاره چې ان دوټر لاسکم زر اعظم اطراف تقسیم د ساين د ټيتا وکو ساين د ټيتا دوا واستکه سند تیتا دوا د سند تیتا دوا سره خلاصيږي زوایم چې ان دوا مساويكيږي رنیاو ضرب د ساين د تیتا یو پر ساين د تیتا دوا خزه کونکو دامه خو تر لاسه کړو سره زموږ د القيمه تلره مهاغه وازکمه څومره چې اندوامه سويکيږي ان یو قیمت موشوده یو یو 1.00 دوه را یو مانا ده ورکه ساين دي ته یو یان سند بواره ته زوي سند سلويخ درجه پر ساين دي ته دوا یا ساين دي مونكسره زوي سپګوشتره خزده كونک یو چې زده هر عدد سره ضرب کوم حاصل یو کیږي نو بیا زه درته وایم چې ان دوه مساوی کیږي ساين د 30 درجه کچېره زده مثلثاتي جدول نګټه واخلم هاه غتر لاسه کم 0.53 او ساين د 53 درجه کچېره زده مثلثاتي جدول نګټه واخلم هاه غتر لاسه کم 0.73 د غددونه متر 3.2 د غددونه یو بل باندې او وې شم کله چې وې شم د کوم کو په پایله کې ان دوام مساوي کیږي یو 0.4 سلور او یعنې د پانډې خې د انکصار زریب یو 0.4 سلور و د چ په دغه شکل سره مونږ کولای شو د سنند رقوم څخه ګټه واخلو او دا 3.2 خゼ کوونکو زتاستدوی مثال هم کار کومه تر سوچ تاسو په همدې باندې پسمات وګ او په هیګه اس استكونکو مونږ ته بیا همداس یو مثال راکړ شو دی ویلی چې د یو نوري وړانګه د ای هوا څخه پاندې خېخې ته داخليږي په داسه حال کې چې د هوا د انكسار زریب هم منګلرو او دغه واردا زاویه د نارمل سره 13 درجه زاویه زاوی جوړي خゼ کوونکو ووځ تاسو ته شکل ترسیموم چې په کوم ډول سره د حرکت کوله وي اس تکونکو ویتا سو یو موهیت په نظر کې نیسې مثلا دغه موهیت په نظر کې نیسې او د شید د هوا د د خيخه ده دلته یو وڑانګ راغلی ده په دې شکل سره په دې شته باندې لکه دلته چې دلته نارمل ترسیمونه په دې شکل کله چې نارمل مې ترسیم کړدل ته دغه وڑانګ انكسار کوي دې ډول دا انکساره کړي دلته هم نارمل سره یو زاویه جوړه کوي چې د تیتا دوویم کټ تیتا یو اوه مز دکونکو نو تیتا یو مسره دیرش درجه ده خا مانی سې غوښتي د هوا د تا انیاو وای ماودتا دويم موهید انډو وای ما مانی سې غوښتي مانه په اثر کې زده کول کو ته تا دوا یاد منکسره زاوی هغه لویواله یا پرخواله لمه نه غوښته ده نو زه د ټول خود سینه قانون لمخه محاسبه کول شم هغه د چی سنر قانون ماتوي انیاو ضرب د ساين د تېتا یو مساوي کیږي دويم موهید د انکسار ضرب د منکسره زاوی د تېتا اده ساين سره ان یو ماته ستاولې چې حواله لپاره د انقسار زریب یو دی او همدارنګه د خېلې لپاره انقسار زریب مونږ ته په سوال کې راکړ شو هغه سودا 1.15 درې دی وپس نو زه دغه قیمته نو څنګه به ګټه اخیستنې راز مزه د کوونکو د برخه محاسبه کوم وای مچ ان یو یانه یو زرب ساين دې تایو ساين دې درجه مساوي کیږي ان دوا یواشارې 1.153 ضرب د ساين د ټيټا 2 والسماي ساين د ټيټا 2 په کار ده اطراف تقسیم د 1.153 یواشارې 1.153 دا د دې سره خلاصيږي ساين د ټيټا 2 مساوي کیږي د کونکو ساند 2.5 درجه سوق کې ځکهونکو ساين دې درجه یا یو پرتو کې 0.5 کې کله چې زه په دې باندې وې شم حاصل و 0.32 نه او ساين دې تا 2.32 نه دي نو زه ساوې څنګه پیدا کوله شم زر اعظم د ماشینی حساب څنګه غټه خپلم او دلته ساين انورس نسم یا د ساين معکوس نسم زوایم چې ته تا دوه م سوي کې ساين انورس چې کله و نسم دا 9.2 درجه سره دا به تاسو کولای شئ ساينټیفیک پوسټا یا د ماشینی حساب پوسټا د محاسبه کې اونی 0.2 درجه تر لاسرئ خز د كونک مته سمصلنا کار کړو ترڅو چې تاسو په دې باندې او په هيغه او سمګارازو ته موहितونو د رقیقواله او غلیظواله باندې بحث کوو اسه کوونکو لکه لمړنۍ حالت چې تاسو ګورئ دلته یو ودانګار اغلی وارد شوې د پدې شکل سره او همدارنګه په دې ډول سره موناکېت شوې ده وارده زاویه منکسره زاویه دلته زده لمړی موهیت انکثار ذریعے بدوې موهیت انکثار ذریعے په حملګ کچیر نور ل رقيق مهیت څخه غلیظ مهیت د داخل شي نومنګ وایو چې ان دوا لیل ان یاونه ده یعني د دو دویم مهیت هغه غلظات یا کثافات د نسبت لمری مهیته زیاته دوییم حالت کې ځکهونکو تاسو ګورئ په دې حالت کې بیا هم یو وارده وړانګه راغلي د دوییم موهیت داخله شي او انکسار کړي وارده زاویې حملره منکسره زاویې حملره په دې برخه کې ځد لومړی موهیت انکسار زریب دوییم موهیت انکسار زریب حملره کچیر نور لغلیز موهیت څخه رقیق موهیت ته داخل شي یعنی دا برخه غلیزه ده او دا هم رقیقه ده نو پدې حالت کې بیا موږ لرو چې ان یا لوېلو ان دواندای یا نه د لومړی موهید غلظت کثافات نسبته د دوی موهید غلظت او کثافات څخه زیات ده کله چې ځکه اونکو یو نور د رقیق موهید سره راځي غلیز موهید تداخل کیږي د وارد د اورانګي په نسبت منكسره زاويش شي کیږي کوچني کیږي وال از د کونکو د دې پښتنې جواب په تاسوماته پیدا کیده کی مونږ زیاتره کولای شو د اټومونو د تکرل مخې چې په کیمیا کې مول واسه دا ذکرو خو بیا هم د دې پښتنې جواب په مکمل ډول سره په تاسوماته تاسوماته پیدا کوي نو دا هم دغه دوه حالتونه او چې د انکسار د زریب لمخې مونږ د یو مهید رقیقواله او غلزت ما سره کولای شو خزه كونکو نو تا هم زمونږ د نه نور زل واس چراغ لو د تیر لوست په ادامه مو د سن قانون لوست پدې کې مو مثالونه کار کړو تر څو تاسو په دې باندې او په هیګې هیلماندای ما چې تاسو ټول ګراند د كونکو په دې برخې باندې پوه شئ او څنګه کومه پوښتنه اوسنه ها و انلارې نو درس مز ذکر او استاد پختنوسون زه خنښتم نو استاد چې لوست مز ذکرې پختنوسون زه هم د لرزکان کو در وشو کور نه دند بولر احساس کور نه د د چې هم دغه مثال نه چې ما تاسو ته کار کړ دا یو زلبیا ځان سره تکرار کړی یعنی دغه مثال نه چې ما تاسو ته حل کړی دی دا ځان سره نوټ کړی دی یو زربیا ل ځان سره حل کی تر سو چې کومه برخه کچری تاسو ته ځونه ای هغه هم تاسو ته معلوم شي بیا بلورس چې ټولګی ترغلی لمسخه پختناوک نو دا اوس موږ جننه ورځ د فزیک لواست تر سو چې ز بیا راځم او د فزیک نو وی لواسته استا اوراند کومه ټول او پلو استختن سالاس پرم په بل تاسو نه پیلوئان دی لنده د مخلو